آشنا نہیں ساری گے زی پر اختیار نہیں ساری گے دازل چی بیا نہیں ساری گے چی پر ازا نہیں ساری گے واؤر دیواری چھ لاری بندوینا کچبو کچبنو خوب خوانی وقتنا خو خلق پخوی خسلت مارو اے زماد منی سرات سو تا چمڑ مڑ رات قتل مجبور دیکھنما دا پروفیسر سید مایشا سر دے او د بوختو بهترین سنگر د کوم چې دغه بوختو مشهور غانه ویلي چې سپینې سپینې موه یې که ژوند کوي د انګلیش پروفیسر دی داسې راسر دی ویلي کوله را پام سو دا سراسر دی د انګلیش پروفیسر دی ماشاءالله د کیپیکې بهترین د انګلیش پروفیسر دی زه ډاکټر ارشاد مایشا صاحب ته ریکوست کوم بار تري او عوام ډېر خفه او ډیزل کټرام سبجیکټ دی واخه هر یو شی ګران شو موږ چې دی عوام ته داسې څه ووایي چې خوشحاله شي څه ته اورو تاسو یې مو اورئ دا یې اے در پسخی سندری وایم ترنی مشپی سندری وایم خوگی خوگی سندری وایم بستا دخلی سندری وایم کچکول پغڑد دیدن گوڑن خیرنا زردی پچو زمیر پچو دے کنکار دے کڑے دا پختو دے ما قسم کڑے بے تو گو دے اے مخت دیو ملین روپو دے کم اصل خوی دے دا پیسی ندے مینا دستا دزر دا پارا پنی مشمر آزم دکلی نتر خارا پنی مشمر آزم ستا نظر دا پارا پنی مشمر آزم دکلی نتر خارا